د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سېنېټر سردار شفیق ترين صاحب دوکي د تل علاقې نانا صاحب زیارت خواته تللی وو. بېرته را روان وو سهار 9 بجې. ځینو دهشتګردو عناصرو فایرنګ ورباندې کړی وو دده په قافله باندې. خو د خوشقسمتۍ سره سردار صاحب بچاو دی او خلق چې دی معلوم دی سرکار ته رپورټ شوی دی. کمشنر وزیر اعلی سره هم خبره شوې ده اور هوم سیکرټری سره کمشنر ڈی سی او خلق سرکار سره مطالبه داده چې دا خلق زر تر زره چې څوک فیرنګ کې ملوث دی دا زر تر زره گرفتار شي. نو سردار شفیق صاحب چې دی هغه محفوظ دی بچاو دی. نو دا واقع نن سهار 9 بجې شوې ده. پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د دې واقعې په سختو الفاظ مذمت کوي اور حکومت څخه غوښتنه کوي چې زر تر زره دي خلک گرفتار شي. ملزمان چې کوم دي دهشتګرد